الرحيم. عم جبتكم على السوشيال ميديا باندي وقف وايرل شو چې په هغه کې د جمعې په خطبه کې د ابو بکر مسجد امام مفتی محسن محمود مبارک صاحب هغه څه داسې خبرې کړې دي د مشرانو متعلق او د سپینګرو متعلق چې هغه ډېر د دل ازاری دي، ډېر زیات خفګان دي. د هغې خبرو په وجه باندې د ټولو ملکو مسلمانانو ته، بلکې د ټولې دنیا مسلمانانو ته یو ډېر زیات تشویش پیدا شو، او خاص کر مشرانو ته په هغې باندې ډېر زیات تکلیف پیدا شو. او دې پې د هغې نه علاوه څه خبرې مفتی صاحب په هغې کې په دې انداز باندې هم کړې وې چې یاره زما لوبغاړي چې پنډه دی ټوپک پی دا سپینګیری چې دي دا ټول پرې پوپړۍ باندې ووهلم، چونکه عالمان خو زمونږ رهنما دي، زمونږ کشران زمونږ دغه اکثرو د علماو په خبرو باندې عمل کوي، پکار ده چې وکړو. نو په دې وجه باندې مشرانو سره، خلکو سره یو غټ تشویش پیدا شو چې یاره کېدی شي چې دا کشران په دې خبرو باندې هم عمل وکړي، او د مولي صاحب دا خبرې هم ومني چې یاره بس ټوپک راغستل پکار دي او خپل مشران ویستل پکار دي. په دې وجه باندې د مفتی صاحب په دې خبرو باندې د قانون مطابق، چونکه دا جرم دی، د هغه په وجه باندې د خلکو دلاداری شوې ده، د خلکو تذلیل شوی دی، د ټولې اسلامي دنیا تذلیل شوی دی. نو په دې وجه باندې د هغه خلاف باقاعده FIR درج شوی دی، او گرفتاری د هغه په حال نه ده شوې. انشاءالله که د هغه د گرفتاري لپاره کوشش شروع دی او ډېر در به گرفتار شي، انشاءالله قانون ته به مخامخ شي. د دې سره سره دا چونکه عالم هم دی، د یو سیاسي پارټۍ سره وابستګي هم ده، نو آیا په پولیس کله چې تاسو FIR درج کړو نو پولیس باندې داسې څه فریشر شته که نشته؟ جی الله لاک لاک شکر دی، ټول خلک ډېر دی تو سمجھدار دی، فوری دی، د هیچ چا د طرف نه په دې کې اس قسمه پریشر خوړې نه لیوه خبر ده، بلکې د خفګان اظهار هم په دې باندې هیچ چا نه دی کړی. هر سړی په دې باندې د خوشحالۍ اظهار کړی دی، نه د دې د پارټۍ د طرف نه، نه د بلې پارټۍ د طرف نه. لکه داسې د ما په ذهن کې به چې مسلمان زده یو حقیقت وایم چې داسې څوک نشته دی چې په هغې تش معمولي غونډه کې د افغان اظهار یې په دې باندې کړی، داسې هېڅ قسمه خبره نه شي. چو صاحب دا راته ووایي چې د ده لوکیشن کوم ځای کې دی؟ دلته کلی کې دی که د کلي نه بار دی؟ تاسو یې څه دغه کړی دی، سوراغ هم لګولی دی که نه دی؟ جی بار بعد یې خبرې خو دا یرول په کار نه، زموږ کوشش جاري دی انشاءالله. ډېر شکریہ، مننه جی.